او یاد مننه ده وی شربې وایه چې تا پکې خندلی وو هغه تصویر مې ګرانه سینې پورې نیولې تر سهرو او اخترو واه مننه جی. زه خو رکیب دومره زلور نه منم، زه خو رکیب دومره زلور نه منم، راته وینا ستا په وینا شوې ده، مننه جی. ته خزانه لری بهار د جانان د مخه، ته خزانه لری بهار د جانان د مخه، ته د زخمی زړونو قرار د جانان د مخه. داسې څوک نشته چې دا ستا په زړه کې ما ځای کړي، داسې څوک نشته چې زما د زړه نه تا وباسي. السلام علیکم ګرانو کتونکو، ساجد شایق یم، او نن د وړوکي اختر ورځ ده. د کال 1444 هجري قمري دا وخت مونږ په خپل کلی جونګړه تحصیل تخبه کې ناس یو، او زمونږ سره چې کوم ګران زما ډیر ګران کشران راغلي دي او دلته ګپ شپ شروع دي، نو مونږ به داسې وکړو چې داسې لږه غوندې مشاعره به وکړو او یو یو کلام به د ملګرو نه واورو. نو اوس زه ښاغلي طیب زیرک صاحب ته بلنه ورکوم چې هغه خپل کلام وړاندې کړي. ښاغلی طیب زیرک صاحب. مننه شایق صاحب. اول خو ټولو کتونکو مینهوالو ته اختر مبارکي، او بیا یو نوی غزل دی ارشاد. دا چې زما د سر سودا شوې ده، دا چې زما د سر سودا شوې ده، دا مې د خپلو پسلا شوې ده. زمونږ روغه سه اسانه نه وه، زمونږ روغه سه اسانه نه وه، د چا ښاغلي په دعا شوې ده. ګوره بیا هم هغه خبره کوي، ګوره بیا هم هغه خبره کوي چې په بیګا شور او غوغا شوې ده. مننه جی. درور په تیلو کې اوس خور نه سوځي، درور په تیلو کې، درور په تیلو کې اوس خور نه سوځي، اوس د شعور ښکلې رڼا شوې ده. مننه جی. زه خو رکیب دومره زلور نه منم، زه خو رکیب دومره زلور نه منم، راته وینا ستا په وینا شوې ده. مننه جی. دی ګرځېده به هم د پنجو په سر، دی ګرځېده به هم د پنجو په سر، دا چې په قبر یې ګیا شوې ده. مننه جی. زه خو رکیب دی ګرځېده به هم د پنجو په سر، دی ګرځېده به هم د پنجو په سر، دا چې په قبر یې ګیا شوې ده. دی زوروي اخر په څه خبره، دی زوروي اخر په څه خبره، زیرک نه څه داسې خطا شوې ده. دا چې زما د سر سودا شوې ده، دا مې د خپلو پسلا شوې ده. دا و طیب زیرک صاحب. اوس بلنه ورکوم محمد شهباز شهباز ته چې خپل کلام وړاندې کړي. شهباز صاحب ډېره مننه جی. جی او غزل دی چې د اختر په باره کې چې ښخ شوی مې په زړه د عشق خنجرو او اخترو، ارمان لکه مجنون مې در په درو او اخترو، او سنگار مې داسې و لکه چې کونډه څوک سنبال کړي، د ګل په شان لالی مې مسافرو او اخترو. مننه جی. سنگار مې داسې و لکه چې کونډه څوک سنبال کړي، د ګل په شان لالی مې مسافرو او اخترو، چینارو نه ګودرو نه د مستو جونو شورو، خاموشه سبي کشان مازیګرو او اخترو. مننه جی. او د کونډو یتیمانو د پریاد په تیره توره، د کونډو یتیمانو د پریاد په تیره توره، زما نازک احساس پر هر پر هرو او اخترو. بې وسه هم زما د زړه د درد اندازه واخلی، زما د مور ریښې ریښې سادرو او اخترو، او چې ټول عمر یې نورو خندولي هر محفل کې، هغه سړی نن ځان نه مرورو او اخترو. مننه جی. او چې تا پکې خندلی وو هغه تصویر مې ګرانه، چې تا پکې خندلی وو هغه تصویر مې ګرانه، سینې پورې نیولې تر سهرو او اخترو. او یاد چې تا پکې خندلی وو هغه تصویر مې ګرانه، سینې پورې نیولې تر سهرو او اخترو، او یادونو یې زړه وچه اوږده مسافرۍ کې، شیباس په تودو شګو یې خیسرو او اخترو. اوس زه کمریس خان زکی ته بلنه ورکوم چې هغه خپل کلام وړاندې کړي. زکی صاحب.
ارشاد د ټول نوړند خو د راغلو ملمنو ته د اختر مبارکي ویمه اور کلی ورته ما الله مور کله راوړي د خوشاله په موکا د غزل سو شیر ودی چې زلونه زلونه ګر زوی باڼ باڼ کې ستا سر د رب اخو د دې مکه او نور سنغ غواړم ستا دیدن ته غواړم سوال پنځه وخت کوم په منځ کې او دایوي به لتان مې بل سوک دی دایوي به لتان مې بل سوک دی چې پتلو کې خپنیول شپ پوره کې مور زما د لیو په وخت کې راوسته دی تا چې خو او تا وس په دیوال کې او د زله حال به در تسیم زکی جانا ار یو زخم مخله کړی د پزله کې غیر خاص غیر خاص زل دی چې د مین لاس براک لسوک چتر نه مو باسي دا خاموشي بند کمرې زمانه سو باسي او دا ورته وایا چې زلف لسن نور کوي دا ورته وایا چې زلف لسن نور کوي د زلف سن یې د سینې نزله زمو باسي وا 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 او زه چې ګلاب کلستان ملخ لیو باسم په دې خبره مې د خپل کور بابا و باسي او دا سې سوګ نشته چې دا ستا پزله کې مازه کی دا سې سوګ نشته چې دا ستا پزله کې مازه کی دا سې سوګ نشته چې زما د زلن ته و باسي دا سې سوګ نشته چې دا ستا پزله کې مازه کی دا سې سوګ نشته چې زما د زلن ته و باسي او پرون مو چاته نیو غوت او تاسو سوګ یادول پرون مو چاته نیو غوت او تاسو سوګ یادول نن جنازې مو سوک له خیبر پښتونخوا وباسي او د خپل ډېرې به وسه به درته سوایم د خپل ډېرې به وسه به درته سوایم په زور زور چې د خلینې مې جړاو باسي او د زکی خل باندې خیرې درته راتللې نشي د زکی خل باندې خیرې درته راتللې نشي کزلې یو غوړیوم شونډو نه دوا وباسي د مین لاس برک لسوک چتر نمه او باسی دا خاموشی بند کمرې زمانه سو باسی اوس بلن ورکو ما د دې اختری مشایری په موقع باندې خاغلی شاید حسین صاحب ته چې هغه په ترنم کې کلام وړاندې کی شاید حسین صاحب د چا کلام به وړاندې کی دا زمونږ د ګوجرګړې د سیمې یو شاعر دی جناب رضا الله رضا صاحب رضا الله رضا صاحب مرحوم دا یو کلام دی مختصر شان ډیر ډیر خاص بلند کی جی ارشاد مهرباني درود شریف جمع وجه اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم اللهم صل علی سیدنا محمد والہ و ترته به عدد کل معلوم لک او تند زخم زړونو قرار د جانان د مخا ایشین گمبتا مزیدار د جانان د مخا تند زخم زړونو قرار د جانان د مخا تند زخم زړونو قرار د جانان د مخا ایشین گمبتا او پتا وری گرا رحمتنا د اسمان د لوري او سلام ویلی شي پتا د پاک سبحان د لوري او پتا وريږي رحمتنا د اسمان د لوري او سلام ویلی شي پتا د پاک سبحان د لوري زيد رحمت د کیر دیګار د جانان د مخا ته د زخمی زړونو قرار د جانان د مخا ایشین گمبتا او مدینه منورې ته به بهاخ
کلی د یار د مخات ما خام هم سبا کلی تو خزانه لری بهار د جانان د مخا تو خزانه لری بهار د جانان د مخا ته د زخمی زړونو قرار د جانان د مخا ایشین گمبتا او سبخت وری گمبتا آرام گای دیار او تتر قیام قیامتا قیام گای دیار هم بخت وری او حسن دار د جانان د مخا ته د زخمی زړونو قرار د جانان د مخا ایشین گمبتا او ستا په یادونو در زازړګي قرار ونسي یو رز بدر شي یو رز باند غلار ونسي ستا په یادونو در زازړګي قرار ونسي یو رز بدر شي یو رز باند غلار ونسي ته یې د خوږ زړګي زهار د جانان د مخا ته د زخمی زړونو قرار د جانان د مخا ایشین گمبتا ایشین گمبتا مزیدار د جانان د مخا ته د زخمی زړونو قرار د جانان د مخا ته د زخمی زړونو قرار د جانان د مخا ایشین گمبتا.